آساد مغاویہ صاحب خوشحالی کی گور ان شاء اللہ مفتی صاحب سے بونی سی اور دیونو بیجون ملو شو سم احساسات لرے کل خبر شویتا سو ایکسیڈنٹ ہو کچھ ان کی دماغ کارم نکی اسپتال تک پکر آگے پوئی کل شویچی مفتی صاحب نیشتا ایکسیڈنٹ کا دوران کی سڑی نہ پوئی گی بس حالات ہی اوراشی خوش لک دیر یاداشت تکی گی چیز یادی ایکسیڈنٹ نمخ کی سخبری شوی دی یاد اگر کم دوران کی راگو دغسو مفتی صاحب مبارک چی شہید شو پا دویما دریما دغا روزو کی ستاسو پہ پر ودائی سو خبر خورو آیا دی کسوم را حقیقتو بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم گرانو کتون کو منوالو دا حضرت مولانا مفتی سردار علی شہید رحمت اللہ علیہ دا سفر ملگرے دا حضر ملگرے او قریبی رشتہ دار دا حوی ڈرائیور جناب حسن بھائی چی اگوی سر پا دغا موقع د شہادت پدغ موقع د ایکسیڈنٹ پدغ موقع موجود ہو اگوئی سر بم سو خبر طریقو اٹول نڑمبے ہوا تھا پروگرام کے خر کلے وہ السلام علیکم حسن بھائی وعلیکم السلام ستاسو ډیر زیات مننه کو چې تاسو پر دومره گرمی کې مونږ لرالی یو جہان منن ډیر مهرباني حسن بھائی روزانہ سنگھ سے گزارش شوی دا خیر دے شکر دے اللہ فضل ډیر گزارم شه حسن بھائی دارتو ہے دغه موقع خوره سخت وا او تیر شو اللہ رب العزت تیو کی چھ دا قربانی ستاسو نہ قبول شوی او یو قسم لغازیان ہم یہ چھ دا علماء سر پر سفر کی تے عالم دین سر پر سفر کی دا سختی ملو شو سم مسئلہ راغلے وسر لاس پی سو تاسو سے تکلیف زما خدا دوان خ پی ماتی شی وی جی جی او نور زخمی می قتل وجود الکا دمر نو دا پی مل گڈیل ماتی شی صحیح اس انشاءاللہ تقدیر خدا گزارش ہے الحمدللہ شکر حسن بھی در تو ہے مفتی صاحب سر سمر وقت نہ گرزے دے تقریباً درے کا لد ورین درے کا لوش صحیح دا سے روز را غلی با دا سے شپرا غلی دا سے کم امیاش ہو چھے مفتی صاحب پاکی دا بیانات یو کسم لحد کرو نو غرط لگ بیان کے سمر بیانات پہ در وزی روزی کول لکا عام روز کی خوبا پینزو شپک خام خو دا سے روز پاکی نو نہ گرمے کی نی اقنے کی چی دری بو یا بسلور پروگرامونا او دا رو جماعت دا پیشمندی دا روجی اغا پروگرامونا تراؤونا پس د پتراونه پس په دوه پروګرامونو مو اکثر چې په کې جوخ جوخ درې بم شو صحیح حسن بي ډرایوینګ خو اسیم یو ګران کار دی او دغه پیخه چې کمراله نو مطلب دا دی او دا شی یو پیک نیوز هم خور شي او شی را خدای مکا ډرایور چې کم دی هغه شهید دی او دا شی نیوز ډیر زیات د ډرایور باره کې ډیره خبره خورا و او دیونه ویژن ملو شو سم احساسات لره بس چې څنګه را نه تیر الله تعالی د دین مهنت د پاره دغه غست دی کار هغه سر ان شاء الله مخکې مو اراده ده بیا به هم کوو او خپه نه ربه کوو ان شاء الله حسن بھائی کله خبر شوی تاسو ایکسیڈنٹ ہو کچھ ان کی دماغ کارم نہ کی اسپتال تک پکر آگے پوئی کل شوی چھ مفتی صاحب نشتا دا خو مفتی صاحب پنځمه وه که څلورمه روز وه مونږ ته پته نه وه ما موبایل یې رانه ټول ورنه اغوستې وې ما ورته مور ته ما ته موبایل لکه نو نه راکو بیا مې چې ورته وې راکو وجه څه ده چې راتې وې نو بس بیا په هغه به ځان نیم پوه شوې په هغه شپه چې څنګه تېره شوې ده او څنګه نه بالکل دغه خبر د هر چا د پاره ډېر سخت خو ولې چې بیا د دوی هغه سفر د دوی ګرځېدل د دوی اورېدل هر صدا شي چې یعنی هغه پیو تعلیقی خوراک ہو پیو لار سفر ہوں دا ڈیر گران اور مشکل بھی دا سی علماء طلباء عوام خلق کچھ مفتی صاحب سر ملاقات نو شبے خدا خبر نہ پس دا ہوئی ذہن بالکل کار نہ نکلو بیا دوی خو سردار سی اوچی لکھ پلزان در تو حسن بھائی دا اس نصیحت وصیت تا اس تا مفتی صاحب کرو اگر کوئی یاد بھی منگ تلک بیان کی بس مون مخ کی جون ډیر بدل ہو چی مفتی صاحب سر کل نہ راغلی نو زندگی مدا سے شوی د چی لکا کشر مو عزت کئی مشر مو عزت کئی محلہ کی مٹول عزت کئی لکر دین دا برکت چی مونگ اللہ تعالیٰ کم عزت را کڑے دے نو دا مخ کی نہ پبل سرازی ہو نہ پبل سلی دلو لکه مخ کې لکان نو داسې په خوشی تشي ګرځیدون ور چا برا د سپکې وړت اوس چې زه په کټ کې ناستم چې را پاسم لک تکلیف مشر مال را منډ کې کشر را منډ دا نور هیڅ نه دا بس د دین برکت دی حسن بي دا خو یعنی د مفتی صاحب سره غو نسبت او د یو کپڑے نسبت چې کله قران کریم سره راشي د یو غلاف نسبت چې د خانقاه سره غو قیمتي شو تاسو نسبت د مفتی صاحب سره غو قیمتي شو مفتی صاحب دنیا نه لاړ زمونږ یو ورځ تک دی سغواړې په خپل علم حاصلول لپاره څه خاصه وکړه د سنیت مو کړې دي ان شاء الله بھرپور نیت مو دی داخله وکړو ان شاء الله مدرسه کې صحیح او مرګرو سره مې خبر هم کړی د مدرسې جی بس چې په کوم ورځ باندې د اختر مخترو شي لکه دا چې دوم رشم چې په خپل سهاره ګرځېدې شي بس دا ورځ نه بتلې ان شاء الله مدرسې
خاصن به دنیاوی تعلیم د سومره کړی دنیاوی تعلیم کوم دولسم کړی دولسم سومره وخصو دولسم وسوس د دې کال دولسم او خاصن به مفتی صاحب مبارک چې شهید شو په دوه مدرمه دغه ورځو کې تاسو په پرې ودای شو خبر خور آیا دې کې سومره حقیقتو د ایکسیډنٹ په ومه او په تم ورځ باندې زموږ پرچی وي جی جی پرچی له غزت لم هم نو بیا می سوچو کو چې پرچی له چې زه چې پړم بنه ورځ کالج ته تلم د دولسم داخلي له نو مفتی صاحب را سره تی مفتی صاحب د خپل جیب زما ایڈمیشن کړو چې کله بیا د پرچو هغه دغه د پرچو ایڈمیشن هغه له را سره مفتی صاحب خپل تلو لکه چې زما په کالج کې سم مسله وا اکثر زغ وړر تلم هم نه داسې مفتی صاحب سره ډېر نو یو هفته کې به یو ورځ یا دوه ورځې تلم چې زما څه مسله به ولکه مفتی صاحب براله د مکالج ورکول او دغه خواهش ومو دا چې ته دولسم وکړې نو بس دغه مینې راپاس ولم لکه په ایمبولنس کې مې پرچی ورکړ ډېر په مشکله بس د مفتی صاحب مینه وه په هغې وجه ور صحیح بالکل یاری دوستی خو ډېرو خلکو کړې خو د علماو طلبو سره چې کله ستاسو ژوند راشي بیا برته معلومه شي حسن بھائی الله دې وکړي چې یو بهترین عالم دین شي او د دین د مسایلو د پاره ستاسو کشر ستارور راضي او تاسو سره کینیو د دین مسایل ستاسو نزد کې یو قوم تر روان دي داسې ورځ د الله رب العزت نه غواړو څه پیغام ورکه کم ملګری چې علماء سره ګرځي اغیلا د عالم د یو عالم دین سره ګرځیدل کې سمره یو جذبه پکار د سمره ایمانداری پکار د یو ګران سټیپ ته چې عالم پتاي اعتماد کوي تاسو سره ګرځي څه پیغام اغه خلکو ته ورکه چې اغه د علماء باډی ګارد دي ګنمنان دي ډرایوران دي زه خو به یو خبره دا وکړم چې مونږ سره تر کمې ورځې پورې او په هغه ورځې پورې مونږ سره د مفتی صاحب قدر نه وو جی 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 لکه بیخي لکه عام داسې به چې لکه عام کسی مونږ ته یې قدر نه خو چې د کمې ورځې نه تللی دی نو مونږ ته یې هغه کمی محسوسیږي مونږ به چې په یو محفل ورننوتو زمونږ به چې کم عزت وو چې په هسپتال ته به ورننوتو مونږ چېرته په چتر پنځو منټو نه مو سیوای نه دي تیر شوي د ګران نه کار که په پولیس سټیشن به ورننوتو چې مفتی صاحب براسو چې د دنیا په هر ځای به ورننوتو چې مفتی صاحب براسرو په پنځو منټو کې به کېږي هم هغه ځایونو ته چې اوس مونږ لړ شو نو زمونږ درې ګنټې او څلور ګنټې په سور نور ولاړو لکه چې د مفتی صاحب کم برکت وو لکه د هغې د لاس مونږ ته کم اسانتیا و د هغې سره به چې کم ګرځېدو چې کم سکون به مونږ ته ملاوېدو نو هغه سکون نه ته اوس نشته حسن بی څه وینې مغاویه سردار چې وینې سعد مغاویه صاحب خوشحالیږي او ګوري چې انشاءالله مفتی صاحب ځای به ونیسي انشاءالله بھرپور ځای به نیسي لکه چې کم دغه هغه دغه دي او انشاءالله چې څنګه مو د مفتی صاحب سره خدمت کړي که هر څومره عمر مو کو غټ نه غټ الله تعالی رانه د علم کارلی هم چې څنګه د مفتی صاحب خادمان هم داسې به د هغه یو چې هغه که مونږ ته ډېر ښه یو خو بس بیا به هم هغه زمونږ مشر انشاءالله حسن بھی ما خو وقت اندازے کرو کچھ ایکسیڈنٹ کا دوران کی سڑی نہ پوئے گی بس حالات یو راشی خو سلک ڈیر یاداشت تکی گی چیز یادی ایکسیڈنٹ نمخ کے سخا بری شوی دی یاد اگر کم دوران کے راغو دغا سو بس دے ایکسیڈنٹ نمخ کے خمونگ دوم رخاص سخا بری نوی کڑی جی جی لکا غدا سی بس پاغ اور مخ نور کرے مونگ سر مفتی سے پھڑے را گپ لگو پاغ اور دیرا سر دوم رخاص سخا بری نوی کڑی او بس ایکسیڈنٹ تو شدرز نفس بیا مونگ نوی پوشی بیا چی پاسی دو اسپتال د حسن بھائی ډیر شکریہ الله رب العزت روغ صحت ډیر علم ډیر ژوند او کله چې د نوخار په سیمه د مفتی صاحب په جنازه کې پلکونو خلکو دا شرکت وکړ د نوخار د سیمې خلکو ته معلومه شوه چې او زمونږ د کلي نن نو داسې شخصیت رخصتیږي چې داسې شخصیت به پلکونو او په زرګونو کاله پس مونږ ته ملاوي الله دې وکړي چې د دې د بچنګو مونږ د خپل وس مطابق په هر میدان کې خیال ساتو اوس را کې اجازت خپل رو عبدالجلال خیر خپل دلویل